insert کې څه ویلو ټیبل ختم وکنه ګوره نیکسټ موږ سره یو بل کمانډ دی هغه ته illustrations ورته ویلی شي څه ورته ویلی شي illustrations او illustrations اصل کې ویلی شي بیان ته ویلی شي کنه یو څه بیانول دي ته illustrations ویلی شي په illustration کې یو کمانډ دی موږ سره picture clip art تیرا سره shapes تیرا سره داسې smart art تیرا سره او chart تیرا سره دا یو څو کمانډز دي illustration کې اخته ښکاري picture او clip art او shapes smart art and then chart دا یو څو کمانډز دي او دا کمانډز لږه اکثر موږ ډیزاینینګ د لپاره زیات کړ استعمالو په دې illustrations کې چې کوم کمانډ دي کنه نو دا موږ اکثر ډیزاینینګ د لپاره استعمالو لکه say for example زه دې picture ترالم دا خو اسانه خبره چې تاسو سره کوم ځای کې picture موجود دي لکه say desktop باندې ما سره picture موجود دی نو دا picture تاسو دې ځنه select کا او then insert نو ډایرکټ دا picture تاسو دلته insert کولای شئ تاسو ٹھیک ہے نا کچره دې picture دا سایز تاسو کومول غواړئ وګوره دا نوټس کاری تاسو سره کنه نو دې نوټس په ذریعہ باندې تاسو د دې دا سایز داسې کومولای شئ خو دغه یو مصیبت دی چې دا picture موږ سره صحیح موومنت نه که صحیح حرکت نشي کړای اصل کې دا وګوره خو سموثلی موومنت نشي کړای دا picture نو دی لپاره د picture smoothly movement لپاره به دا picture select کړئ او دلته موږ سره یو کمانډ دی text wrapping په نوم باندې ښکاري کنه بس د text wrapping باندې کلیک کاو دلته څه واخله square واخله لکه ما ته یو څه وی کنه چې دا picture دې ځنه راوړل دلته لکه په افیس کې دا سي پرابلم یو کس ته راځي چې کله تاسو یو لیټر یو ریپورت جوړوئ نو تاسو ته داسې واړه پرابلمز راځي دومره غټ پرابلمز نه په یو کس ته پته نه هغه کمانډ متعلق لکه ما ته یو څه چې دا picture دغه سایډ لراوړل نو ګوره دا موومنت نشي کړی دا picture it can't be moved اوس دا خو ما پر غټ پرابلم نو زه به دا picture کلیک کما او را بشي د ټیکسټ ریپینګ کې به دې ځنه څه واخلي جست سکویر به واخلي اوس ګوره سکویر په مدد سره ته دا picture هر ځای ته سموثلی موو کولای شي ٹھیک ہے نا پوه شئ دې باندې او که چېرې ستا دا picture کلیک او د ټیکسټ ریپینګ کې ستا ان لاین وذ ټیکسټ وخته نو ګوره دا به واپس د خپل پوینټ ته راځي دا وګوره واپس خپل پوینټ نو دا مسله به تاسو کوم ځای نه حل کوئ بس دلته کلیک کا او د ټیکسټ ریپینګ کې دې ځای نه سکویر واخله نو دا پرابلم به تاسو ډایرکټ سالو شي او بل اکثر داسې پرابلم راځي کنه لکه تاسو دا سی وی جوړوئ کریکولم ویټا سی وی کنه مو سره کریکولم ویټا تاسو جوړوئ او په دغه کې تاسو نیم ولیکئ فادر نیم ولیکئ داسې ایډریس پکې ولیکئ کنه ایډریس شو کنټیکټ شو داسې ان آی سی شو ډومیسایل شو domicile show that's a place of birth show place of birth او داسې سي date of birth تاسو لیکئ کنه نو ګوره دا موږ سره یو سی وي د پرسنل انفارمیشنز نو یو قسم ما ته وی چې را دلته خو ما پکچر د پاره یو ځای پکار دی نو پکچر د پاره به زه ځای څنګه راولم زه به انسرټ راځم او په دې انسرټ کې د پکچر سره ریلیټډ یو کمانډ دی هغه ته ټیکسټ باکس ورته ویلی شي ښکاري نو دلته به تاسو څه واخلئ ډرا ټیکسټ باکس به واخلئ دا وګورئ ډرا ټیکسټ باکس او دلته به دا باکس به تاسو داسې ډرا کړئ وګوره دا باکس موږ سره ډرا شو که نه نو په دغه کې ډېر کسانو داسې لیکلي اټیچ فوټو هم لیکلی لیدلی مې که نه فارمز کې ګوره دا هم داسې لیکلي نو ګوره که چېرې تاسو دا فارم کې تاسو مطلب دا چې خپله باندې یو کس لګوي نو پکچر به دلته لګي او کنه تاسو یې کمپیوټرایز دی ته ایډ کول غواړئ نو صرف دلته به کلیک کی او دینه بعد به د شیپ فیل ته راشي دا وګوره ښکاري شیپ فیل ته راشه او په دغه کې څه واخله پکچر واخله اور پکچر کې دا پکچر دی سلیکټ کا او انسرټ وګوره ډایرکټ به هلته پکچر ایډجسټ پوه شوې دې باندې بس صرف کلیک دی یو نو موږ سره یو آسان میتھډ دا چې تاسو به پکچر په فارم کې څنګه ایډ کوئ نو پکچر په فارم کې تاسو دې طریقې سره ایډ کولای شئ
یا وګوره بیا موږ سره د کلیپ آرټ تاسو ته ما په پیسټ سپیشل کې ویلیو کنه چې موږ سره دوه قسمه پکچرز دي کنه لکه تاسو ته ما ویلیو چې یو انهانس میټا فایل او یو وینډوز میټا فایل کې چې تاسو ته یاد شي نو انهانس میټا فایل مطلب دا چې کوم پکچر په کیمرا باندې ویستل شي نو هغه ته انهانس میټا فایل ورته ویل شي او چې کوم پکچر په لاس باندې په ګوتو باندې جوړ شي او پینټر جوړ کا نو هغه ته وینډوز میټا فایل ورته ویل شي لکه کچره زه د کلیپ آرټ ترالم نو کلیپ آرټ کې ما سره وینډوز میټا فایل دي لکه انیملز دي کنه نو دلته زول اور کومه بلډینګز ما بلډینګز پکار دي دلته ما اور کومه بلډینګز او دا ما انټر نو ګور دنیا بلډینګز ما راغله دلته مې کوم یو بلډینګز تا خو خي بس دا ډبل کلیک کا نو ګور ډایرکټ هغه بلډینګ دلته انسرټ اوس دا بلډینګ هم سره په کیمرا باندې نه استل شوی دا خو پلاس باندې جوړ شوی دا ګور پینټینګ دی موږ نو دي ته وینډوز میټا فایل ورته ویل شي او انهانس میټا فایل دا مطلب دی چې اوس دا تصویر دی دا موږ سره په ډیجیټل کیمرا باندې استل شوی نو دا انهانس میټا فایل نو دا سیګوره انسرټ تراشه او دې ځنه کلیپ آرټ کلیک کا دا سیګوره ستا انیملز پکاري کنه انیملز نو اکثر دا سه انیملز راخشته شي او دا سه اکثر اولاد ورته ولیک چې مطلب ګولاغا د شودو دکانه دا سی کنه اغوای اور سره استلی نو اکثر لګه دا کله کله دا سه پکار راځي او ایڈورټایزمنت ته جوړي کنه نو دا سه کله کله پکار باندې راځي نو دی وجنه موږ دا کلیپ آرټ سم یوز کولای شو تاسو سره یو ریل پکچر نه نو دا دار واخله ډزنټ میټر صرف یو کسله آیډیا او کول دي نو دا موږ سره اصل کې د کلیپ آرټ خبره و نیکسټ موږ سره د شیپس ګور دا موږ سره ډیفرنٹ شیپس دي مختلف شیپس دي موږ سره لکه ماته یو کسوی چې ما یو شیپ پکار دی کنه لکه دا شیپ ته ریکټنګل ما پکار دی لکه سه دلته زما سره ډیټا لیکل دا سه ما ول ورک چې کمپیوټر نوټس او کمپیوټر کې ما ول ورک سه ایم ایس افیس ما ول ورک نیټورکینګ ما ول ورک نیټورکینګ او دا سه ډیټابیس ما ول ورک ایټسټرا نو زه وایم چې دا یو فریم کې موږ سره راشي نو دا سه فریم کې تاسو بندول شي دا سه وګور فریم کې راغلی یا فریم کې په دغه کې لګداسي چې تاسو خپل ټیکسټ میټ کولای شئ اډ ټیکسټ نو تاسو دغه کې ټیکسټ هم کړای شئ وګوره خپل ټیکسټ شي بګی کنه خپل ټیکسټ بداسي شي کنه چې کله تاسو په دې ابجیکټ باندې رائټ کلیک کړئ او دې ځنه سو اخلي اډ ټیکسټ واخلئ او چې کله اډ ټیکسټ واخلئ هغه نه بعد دغه کې تاسو یو سپیسیفیک ټیکسټ کړای شئ او دله یو ډیزاینینګ ورکی نو تاسو ان ډیزاین داسې اخستې شئ دا وګوره څومره زبردست ډیزاینینګ کې موږ سره لیکلو اوس دی فریم نه بغیر خدا ډیزاین موږ سره نه جوړېږي نو فریم موږ له دا فائدہ راکړي چې دا ډیزاین موږ سره جوړ شي یا زیات تر داسي کنه چې کله تاسو ریپورټس جوړوي ریپورټس لکه ریپورټس خبره زار تکړم یا نیوز پیپر ډیسکرپشن تاسو ورکوي نیوز پیپر له یو ریپورټ ورکوي نو اکثر دا داسي کنه چې دوی انسرټ ترازی او دلته دا ریکټنګل ټایپ راخلی داسي یو باکس یې جوړ کړی داسي یو کالم ټایپ کنه او کالم کې دوی څنګه کار کړی کالم کې دوی رائټ کلیک او اډ ټیکسټ او دلته مثال داسې ټیکسټ وکا او دله یو ډیفرنٹ ډیزاین ولور کړه داسې ښکاری کنه بس داسې وګوره یو بل انسرټ تراشي دوی شیپس تا او دې زنه یو بل غره وخلی داسې کالم وګوره داسې دغه یو سپیسیفیک ټیکسټ وکا رائټ کلیک اډ ټیکسټ او دلته ټیکسټ وشي فار ایگزامپل داش او دله یو سپیسیفیک ډیزاین داسې ور کړی دې طریقې سره او دا سی انسرټ تراشي دوی اگین دلته دا سی یو بل راخلی رائټ کلیک او دې زنه اډ ټیکسټ او دلته ما ټیکسټ وکړه داسې او دله مې یو ډیفرنٹ ډیزاین ورکړ نو ګوره موږ د نیوز پیپر هغه بیان موږ سره تیار شو لکه تاسو کله په نیوز پیپر د پاره ریپورت جوړوي کنه لکه دلته خدا سکاري چې دلته دا کوم پریس والے دي کنه یو صرف ریپورت لیکي چې بس دا ریپورتس دا سیدی کله فقط او بس دوی سند کا اخبار تا بیالته اخبار ولا زړه پورې شي ځکه چې هغه ریپورتس خدا سي اخبار کې نه راځي بس دا غون اخبار بستا دا یو ریپورټونه سي دوی دا سي کالم زور کړي دا وسګره دا ځان ل ریپورت دی دا ځان ل ریپورت دی دا ځان نو په دغه یو هغه کې مطلب په دغه یو سپیس کې واته ریپورتس راځي
دا اکثر دغه ټایپ کې ورکول کوي چې څوک هغه افیس رولز باندې پوهاږي نو هغه اکثر نیوز پیپر ډسکرپشن به تاسو داسې ورکوئ او بل په دغه کې دنیا شیپس دي کنه نور شیپس هم تاسو راشته لکه سی او کسی کنه دا میټریسز کوېسچن نه 2 او 3 او 4 and then 6 5 اوس چې کله تاسو میتھمیټکس پیپر جوړوي نو دغه کې موږ سره دا بریکټس دي دا وګوره دا بریکټس دي اوس دا بریکټس خو نارمل نشته کنه دا به تاسو شیپس نه راخلي داس چې کله تاسو میتھمیټکس پیپر جوړوي کنه نو میټریسز کوېسچنز کوم دي نو پاره کې دا بریکټس ډیر زیات امپورټنت دي دا به تاسو شیپس نه راخلي داس اول تاسو هغه پریکټیکلز بم لیدلی پریکټیکلی هغه پریکټیکل کې دا سي نوٹ ور کړی وګوره دا سي دغه ټایپ کې نوٹ ور کړی کنه do not touch the body of Mr. Dash for example دا شو کنه او دا سایز لږ زیاتو مداس وګوره دا سي ریپورټ ور کړی کنه یو نوٹ ور کړی او خو نوٹ د پاره دا سي یو شیپ اخشته وي او دلی دا سي یو ډیزاین هم ور کړی که تاسو خیالي دلای می شرط کنه دا سي ډیزاین هم ور کړی نو تاسو دا هم یوز کولای شئ راځي نو ګوره ډیفرنٹ ډیزاینینګ تاسو مایکروسافټ ورډ کې مخکې به خلکو فوټوشاپ یوز کول ډیزاینینګ لپاره اوس هغه ته ضرورت نشته وګوره زبردست ډیزاینینګ په مایکروسافټ ورډ کې هم تکړه شي دا سي انسرټ تراشه اگین شیپس تا دا وګوره ویکټرز راخلې کنه ویکټرز دا سي اخشته شي کنه وګوره دا دنیا شیپس دي دا تاسو دلته انسرټ کولای شئ تاسو خپل باندې چک کړئ دا ټول شیپس لیا تاسو دا سي دا هغه هم لیدلی کنه وګوره دا سي هغه بایو کې څه فیګرز یې ورکړي کنه رائټ کلیک دا کاپی کوم او پیسټ کوم دلته او دا یې داسې سمال کړی داسې سمال کړی کنه داسې وګوره دا یې داسې سمال کړی دا سایډ یې دلته برابر کړي داسې ٹھیک شو او بس دلته کلر لورکا چې مطلب دا چې دا وبونه ډکته ورکړي کنه دا ټول ډیزاینینګ دوی چرته کا دا اصل کې دلته په شیپس کې دا مکمل ډیزاینینګ ډیر په اسانه باندې پوه شو دی باندې ګوره بل دغه کې یو زبردست کوالټي دا ده کنه چې کچره تاسو دې ځنه یو شیپ وروخته لګه سی فار ایگزامپل دا شیپ شو ما سره او په دې شیپ کې تاسو یو پکچر ایڈجسټ کول غواړئ کنه تاسو دلته پکچر هم راوستئ شئ ګوره پکچر به څنګه راولي دا شیپ تاسو کلیک کړئ کنه دې ځنه نه بعد براشه دلته به سوخله پکچر او دا پکچر وسله کې او دا به انسرټ کینو په دې شیپ کې تعالی پکچر انسرټ کی اوس که امدا پکچر ستا بل ځای کې پکاري کنه یا بل شکل کې ستا پکاري وګوره صرف رائټ کلیک کا بار بار انسرټینګ ته ضرورت نشته یو طریقار ته وخوما رائټ کلیک او دې ځنه سوخله سیټ اټو شیپ ډیفالټس اختیاري کنه بس دا وخت سیټ اټو شیپ ډیفالټ سوخله نو ګوره اوس ته انسرټ ترازا او دلته صرف یو شیپ انسرټ کول لګا دا شیپ شو په دغه کې خپل باندې پکچر ایڈجسټ کړئ ښکاري کنه بس صرف تاسو انسرټ ترازه دي ځنه او دلته تاسو صرف یو مطلب شیپ سلیکټ کوئ داسې لکه دا سٹار ما سلیکټ کو دلته صرف سٹار ډرا کو خپل باندې به دا پکچر پکې ایڈجسټ کړئ کوئی شو دی دا موږ سره د اټو شیپ ډیفالټس اصل کې هسته چارج کم دی کنه نو زه دا ډیر